جرمني د ایران درې کونسلګرۍ وتړلې. د جرمني خبري اژانس PDA خبر ورکړی چې برلین د ایرانی توکمه جرمن وګړي جمشید د اعدام په غبرګون کې په دغه هیواد کې د ایران درې وړه کونسلګرۍ تړلې. DPA دغه خبر د جرمني د بهرنیو چارو وزارت په حواله ورکړی دی. ایران برلین کې پر سفارت سربیره په منشن، فرانکفورت او هامبورګ کې کونسلګرۍ هم لري. د جرمني بهرنیو چارو وزیر د کونسلګرو بندولو پریکړې ته په اشاره وایي چې ځلونه ایران ته په ډاګه کړي چې د یو جرمن وګړي اعدام درانده عواقب لري، ځکه مو تصمیم ونیو چې په فرانکفورت، منشن او هامبورګ کې د ایران درې وړه کونسلګرۍ وتړو. نوموړی زیاتوي چې د ایران د یرغمل نیونې سیاست له امله نور جرمنیان هم ناحقه له ځان سره بندي ساتلي، خو برلین د هغوی د خلاصون لپاره نه ستړي کېدونکې هڅې جاري ساتي. ایران تېره سهشنبه جمشید اعدام کړ چې مختلفو هیوادونو او د بشري حقوقو ادارو یې دا کار وغنده. د نوموړي په اعدام پسې د ایران لپاره د جرمني سفیر له تهران ووت او په برلین کې د تهران سالایار هم ایثار کړ. هغه مهال د جرمني د بهرنیو چارو وزارت ویان وویل د ښاغلي جمشید په اعدام پسې د تهران او برلین اړیکې سخت اغیزمنې شوي دي. جمشید سیاسي فعال او د ایران د پادشاهي انجمن غړی و. نوموړي د تندر رادیو د مدیر فرود فولاندون تر ورکېدو وروسته د دې رسنۍ مدیریت هم پر غاړه درلود. ښاغلی جمشید د 1999 کال په دوبي کې په دوبۍ کې د ایران استخباراتو وتښتاوه او